نن د سره یو ډیره دردناکه ویډیو شریکه کوم. دا ویډیو وګورئ او زیات نه زیات شیر کړئ چې دا هغه خلکو ته ورسي چې کم خلک لاپروايي کوي. زما خو زړه ډیر زیات خفه شو. یقین وکړئ چې کله راته دا خبر راغلی دا تصویران مې وکتل او دې حادثې نه خبر شوم بیا راته یو ورور وی چې په دې باندې خبرې وکړه. زما زړه ډیر زیات خفه شو. تاسو په خپله باندې سوچ وکړئ چې یو کور ته د دوه ورونو کټونه راشي، یو وفات شوی یو بل شدید زخمی، نو په هغه وخت کې به په مور پلار باندې څه تېرېږي؟ هر انسان د په ځان باندې راولي ډیر زیات سخت وخت دی. خدای راستي څه واقعه شوې ده، څه چل شوی دی، ور ډیټیل درته وایم. دغه ویډیو وګورئ او مخکې زیات نه زیات شیر کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم علي عباس خان یوسفزی. قدرمنو اوس راته چا ویډیو راسین کړه، تصویران راته راسین کړل چې په سوات خوازہ خیلہ کې په خیبر پبلک سکول کې یو ډیره دردناکه حادثه وشوه چې ماشومان تللي تقریبا د شپږم اووم او اتم کلاس والا چکر لا ګبنجبې ته، ځکه چې موسم دا شانته راغلی چې واورې کېږي. د هر چا په زړه باندې ارمان چې زه وګرځم، زه د چکر وم چې هلته کې تللي او د هلته نه واپس راتلل نو د بس بریک پیل شوی دی او د بره نه راخلاص و چې ډریور ګاډي کابو نه کړی شو نو یو غر ته یې مخامخ کړو، غر له یې رابخ کړو، ګاډی واړېدو. بهرحال د دې ګاډي حالات هم تاسو ته ښکاري او په دې بس کې چې کوم دی نو 40 ماشومانو چې په هغې کې 36 ډېر شدید زخمیانو او 4 ماشومان په ځای باندې وفات شوي وو. چې کوم وفات شوي هغوی د رب ذوالجلال په جنت کې اعلی مقام ورکړي. الله پاک دې د هغوی مور پلار له صبر ورکړي او رب دې وکړي چې د هغوی مور پلار زړونه چې کوم دی صبر شي. الله پاک ته صبر ورکړي ځکه چې ډېره زیاته ګرانه خبره د یو زړه ګل جدا کېدل بیا د هغه درد یقین وکړئ چې هغه په انسان باندې سم څه چل کوي. اوس راته خبر راغلی چې تقریبا څه پورې پکې 6 ماشومان وفات شو. نننۍ ویډیو غرض او مقصد مې دا دی چې کم خلک هم د سکولونو نه ځي یا د کالجونو نه ځي، موږ په خپله باندې تللي یو چې کم خلک هم د سکولونو کالجونو نه ځي نو دا د سکول سټاف لا، ټیچرز لا، منیجمنټ لا دا پکار دی چې په دې باندې نظرثاني کوي. یو خدا چې د خبر را رسیدو مطابق چې ماته کم خبر ملاو شوی دی نو د سکول کم بسو نو دا ډېر زیات زوړ و، په دې کې کار مار وی ډېر و. نو یو خو زه دا چې کوم دی میسج ورکم، دغه پیغام ورکم چې کوم ټیچرز حضرات دي یا د سکول چې کوم منیجمنټ دی یا چې کوم پرنسپل دي نو دی له پکار دی چې دی کله هم چکر لځي نو یو چیک بیلنس پکار دی په ګاډو باندې چې تاسو ته پرمیشن میلاو شي نو بیا بالکل تاسو تللی شئ. نور خو باقي د الله طرفه حادثې راځي خو انسان له الله پاک سر سترګې ورکړي دي، مازغې ورکړي دي. سوچ پکې کوم ماشومان چې وفات شوي دي تاسو ته په سکرین سایډ باندې تصویران ښکاري نو دا ماشومان د بس د پاسه ناست وو. دی ځکه وفات شوي چې کوم په بس کې دننه وو نو هغوی زخمیان دي. دا ټیچرز له پکار دي، دا منیجمنټ له پکار دي، دا سکول پرنسپل له پکار دي، دی چې د چا انډر وو چې کوم د دی مشرانو دا هغوی له پکار دي چې دی د بس د پاسه ولې پرېښودل. ځکه هر انسان د خپل ځان ته سوچ وکړي دا زمونږ ماشومانو دا نور ماشومانو دا په موږ باندې نشي راتلی، دا خو یو حادثه وي. احتیاط به کوي چې دی د بس د پاسه ناستو نو دی دننه ولې نه کېنول. دی د دا پکار و چې دی دننه کېنولي او په دی باندې خیال ساتلی او په دی باندې نظرثاني کړې وه. او بل دا میسج زه ورکول غواړم چې کوم هم سکول والا دي یا کالج والا دي نو چیک بیلنس پکار دی چې مخکې دی چې کوم دی نو انکوایري کېږي چې مطلب په دې ټرانسپورټس کې په دې ګاډي کې څه مسله ده یا موږ دې ګاډي کې ځو نو اوله ګاډی کتل او هغه چیک کولو او بیا هغه سفر کول دا ډېره زیاته لازمي ده. نور باقي د قسمت خبرې دي. څوک هم چې ډرایوینګ کوي یا ډریوران دي نو هغوی له هم پکار دي چې اول ګاډی کتل او بیا په سفر باندې وتل نو دا ډېر زیات لازمي دي ځکه چې ډېرې حادثې راځي. دا ګلاني ماشومان د مور پلار نه جدا شو، ګلونه د مور پلار په زړه باندې به یې څه تېرېږي، څومره سخته به پرې تېرېږي، په هغوی په کور کې ویر دی، جړاګانې دي، پریشانۍ دي. او بل دا سکول والا هم دا پکار دي چې دا شانته ګاډي هغوی نه ساتي چې کم زاړي، ځکه چې دا وګوره ګاډي د لاسه چې بریک فیل شو، ګاډي کنټرول نه کړی شو، به د غر نه ښکته غورځېده نو هغې ډریور ډېر کوشش کړی دی چې هغه یې بچ کړی دی خو بچ کړی شوی نو بیا غر ته مخامخ کړی دی، ګاډي الټه شوی دی. په هغې کې په ټولو ماشومانو باندې په ټولو کورونو باندې یو قیامت راغلی او ډریور خو پکې شدید زخمی دی د خبر مطابق او نور چې کوم دی ماشومانو هغوی زخمیانو
په هغې کې 4 په ځای باندې مړه چې کوم بره ناستو او باقي نور زخمیان اوس چې ما ته کوم خبر راغلی 15 کسان چې کوم دی هغه پکې ټوټل وفات شو. نو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ چې کوم ځای کې یې ښاد او آباد اوسئ او ډېر زیات احتیاط پکار دی. هغې سکولونو والو هم دا ریکویسټ کوم، هغې کالجونو والو هم دا ریکویسټ کوم چې چېرته هم ځي په ماشومانو باندې ډېر زیات نظر ساتي، ځکه چې دا یو ذمهواري او استادانو ته چې کوم دی روحاني پلار هم ویلي دي. یو استاد هم دا نه غواړي، خو بهرحال نظر پکار دی پردي ماشومانو ته د خپل ماشومانو په شان کتل پکار دي، ځکه چې اوس په دغه مور پلار په زړه باندې څه تېرېږي. بهرحال ډېر زیات احتیاط پکار دی او چې کوم ځای کې یې ښاد او آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ، علي عباس یوسفزۍ په دواګانو کې یاد ساتئ. رنګیلي بریالي ګلالي اوسئ. والسلام.